الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. درود شریف وای. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سورة الأعراف مکی سورت تے تلاوت ترتیب کی وم سورت تے نزول ترتیب کی وم سورت تے. تلاوت کے وم صورت تے کنا نزول کے سویم دے دا خبر خمانہ ہی رس وہ مکی صورت تے تدیزین وسلم عن القریہ السمان واسألهم عن القریة التي كانت حاضرة البحر تدین السمان او الخمس آیاتن اتور پسی و یا پینزور پسی آیاتن دا مدنی دی. دا پمینس کی جمله معترضه دا خواه او میعتان خمسن او ست آیاتن 215 او یا 216 آیاتن دی. پوچھے مطلب بانے دا اللہ مکیتن طول مکی دے صحیح شو دا مستثنا من ہو شو اللہ وسلم عن القریت السمان والخمس دا مستثنا شو مستثنا سر دا مستثنا من ہونا دا خبر اول شد سورة العراب ومیاتان وخمسن میاتان و ست آیاتن دا خبر شو. سورة العراب ربط مخ کی سورت سره سده دا تفسیر خبری دی جلالین سره ده دیس تعلق نشتا و ظاهره کی یو ربط دو بیانول ضروری. مخ کی صورت کی عقلی دلائل دیرو پا توحید اور دی صورت کی نقلی دلائل دیر ذکر کئی پا توحید. دویم مخ کی صورت کی نفی د شرک اعتقادی و اصالتن اور نفی د شرک فعلی و طبعا دا صورت دا عکس دا غیر نفی د شرک فعلی دا پکی اصالتن اور نفی د شرک اعتقادی دا پکی طبعا. دی صورت اجمالی نقصہ صدا دی کسا بیانی کی دی صورت کے دری خبری بیانی کی. اول تحزیز علی التبلیغ فلا یکن فی صدرک حرج زڑمت انگوا تبلیغ کوا بیان کوا سو کی منی آئی نمانی دی غم مکوا سینہ بنتنگے دا تحزیز علی التبلیغ. دویم سچ در تنازل شوی دا غیب پسی زد نور خلق پسی مزا اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم قرآن و حدیث کی چسدی داغی پسی بزائی. درم توحید مسئلہ دا قل امر ربی بالقسط ورطو از توحید زکا بیانوم چه رب راتا امر کرے قسط مراد توحید دا دری مسئلی با پکی بیانی. سلورم یو غټه خبره پکی بیادا بیانی کی دی اتبعوا ما انزل الیکم سرم متعلق دا اممی
مکذبه او بیان دی. هغه خلق چې خدای تبا کړی دي او دا غي بد انجام سره مخامخ شوی دي. دا غي قومونه ذکر کوي، یولس قومونه ذکر کوي چې کوم د دین خبره نه ومنلې، اتباع د ما انزل الیک، پیغمبرانو باندې چې څه نازل شوي د هغې تابعداري نه وه کړې نو خدای تباه کړي وو. د هغې قومونو بیان به پکې وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. خاص په مدد د نوم د الله رحمان او رحیم زه شروع کوم. الف لام میم صاد. الله ښه پوهېږي په معنا د دې. الله عالم بمراده بذلک. الله پوهېږي بمراده په مقصد د دې د بذلک په دې حروفو سره چې د څه مقصد دی بس الله پې پوهېږي. دا د اصلا په مقصد رايه دا ده. او متاخرینو پکې مناسبې معناګانې کړي دي او ښې معناګانې چې د دې حروف مقطعات کم تفسیر کړي هغې ته وایي تفسیر الرحمن. علامه محایمی رحمه الله. الف کی اشاره انا تا دا، لام کے اللہ تا، میم ملک او صاد کی اشارت تا افصل. انا اللہ الملک الافصل. ز اللہ یما بادشاہ یما استاسو خی پیسلے کوم، مکذبین تبا کوم او منن کو تا نجات ور کوم. اور نور دا سی مناسب معناګانې کړي. هاذا کتابن، هاذا راو باسی اشاره دی خبرې ته کوي چې کتابن خبر دی او هاذا مبتدا حسب ده. انزل الیک دا به بیا صفت د کتابن شي. دا یو عظیم الشان کتاب دی، هغه چې تا ته نازل شوی دی. خطاب دی نبی صلی الله علیه وسلم ته. فلا یکن فی صدرک حرج، ندی شیستا پسینه کې حرجن ضیقن تنگی منو د دینا، ان تبلغه چې تی ورسه مخافتا ان تکذبا د دې ویرنه چې ستا تکذیب وشي. د تنذر دا متعلق د تر انزل پوری نازل شوی تا د پارا پتا باندې د دې د پارا لتنذر بی ا للانذار به. علت د انزل د پارا انزال څه د پارا شوی د دې د پارا چې تخلق ویره په دې سره و ذکر تذکرۃ للمؤمنین او تذکرہ د مؤمنانو ته چې ایمان په دې باندې راغوري هغه لپاره نصیحت. قل لهم وایا دوی ته اتبعوا تابعداریو کایما دا غس انزل الیکم چې تاسو ته نازلیږي من ربکم تاسو د رب د طرفه القرآن. ولا تتبعوا تابعداری مکوي یا لا تتخذوا منی سی من دونی ما سوا د الله نه غیر او غیر د الله نه اولیاء معبودان. تطیعونهم چې تاسو داوی تابعداری کوي په معصیت تعالی پنا فرمانه د الله کی. قلیلا ما تذکرون ډیر لک تاسو نصیحت اخلي. بتای ولیا پتاو یا سره راغره تتعیزون چې تاسو په نصیحت اخلي. په دې کې ادغام د تا د فاصل کې فزال کې ما تذکرون دا دوی متا فزال کې مدغم شوی دا. وفي قرة بقرة کې په سکون سره راغره تذکرون. وما چې کم دی دا قلیلا ما کې دا ما زائده ده د تاکید د قلت لپاره راغلی. وکم خبریه دی مفعول دی ها د اهلکناها د پاره. تاسې په پوه شئ. او من قریتن دای تمیز دی ډیر د کلونه ګورې بیا تمیز باندې بیا من داخله دا او چې فرق راشي د مفعول او د تمیز په منځ کې. ډیر د کلونا اهلکناها
اريد مراد پدې سر اهل ډېر د کلو نه هلک نه چې موږ دا کلی هلاک کړي معنا اهل د کلو مضاف عبارت په حذف د مضاف سره دی اردنا اهلاک چې موږ به اراده وکړه د اهلک نه دا معنا نه ده چې موږ هلاک کړي دي ځکه که دا معنا شي نو بیا فجاها په نه مرتب کیږي چې موږ به هلاک کړو نو فجا باسونه زموږ عذاب به ورته راغی نه چې کله به موږ اراده د هلاکت د دوی وکړو نو زموږ عذاب د هلاکت به ورته راغی ترتب به بیا صحیح شي که عذابنا بیاتن لیلن د شپې به ورته راغی او هم قائلون او یا به په داسې وخت کې راغی چې دوی به قیلوله کوله نائمون بالظهیره والقیلوله څه ته وایي استراحت نصف النهار د نیمې ورځې آرام ته وإن لم يكن معها نوم اگر که خوب ورسره نه وي سړی نیمې ورځې غرمې کې هسې ډډه واچوي به دا قیلوله وشو اگر که وده نه شي قیلولې ډېر برکات دي دماغ ورسره ډېر تازه شي مرتن جاءها لیلا و مرتن کله به د عذاب د ورځې راته او کله به د شپې راته فما کان دعواهم نبوا بالنه د دې قولهم جاءهم باسنا چې کله به دوی ته عذاب زمونږ راغی الا ان قالوا مگر دا چې دوی به ویل انا كنا ظالمین یقینا موږ ظلم کوونکي فلنسألن الذين ارسل اليهم خامخا به موږ تپوس کوو د کسانو نه ارسل اليهم چې لېږل شوي دي دوی ته الامم د اممونه به تپوس کوو ان اجابت هم په باره د اجابت د دوی کې د پیغمبرانو مننه کړې ده و عملهم بما بلغهم عمل د دې په څه کې چې ورسولې ده ولنسألن المرسلين او خامخا به موږ تپوس کوو د مرسلینو مرسلین عن الابلاغ د ابلاغ نه پیغمبران نه هم تپوس کوو فلنقصن عليهم بعلم خامخا موږ بیانو په دوی باندې بعلم لنه یا معنا دا ده نقص لنخبرنهم خامخا موږ خبرو دوی عن علم بما قالوا او موږ په پوهیږو چې دوی څه کوي وما كنا غائبین موږ به خبر نه دی ابلاغ د رسول او د اممونو الخالیه د تیرو امتونو نه په معاملو چې دوی څه کړي دي والوزن وزن د اعمال او د او لصحائف یا بصحائف دا مې د مخکې د وزن قصه ذکر کړی و چې سبا وزن کیږي په میزان له لسان جبه یو کفتان او دو لاسونه وي که حدیث کې چراغري والوزن کائن یوم ازن ثابت دی په دې ورځ یوم سوال المذکور په ورځ باندې چې سوال ذکر کیږي او یوم القیامه الحق العدل برابری وزن صفت د وزن بشي الوزن الحق هغه وزن چې د انصاف وزن وي ومن ثقلت موازینه بلا سنه موازین جمع ذکر کړ چې په اعتبار د موضوعات سره اولئک هم المفلحون الفائزون ومن خفت موازینه بالسيئات فاولئک الذين خسروا انفسهم بتسير الى النار بما كانوا بآياتنا يظلمون بني زمن يظلمون يجحدون ولقد مكنناكم بتقي سره منګه ستوک نظر کړی تاسو ته یا بني آدم په الارض پزماکه کې وجعلنا لكم منګه ذولی تاسو ته په ځمکه کې معاش یا سره اسبابا دسي اسباب تعيشون بها چې تاسو زندگی تیروي باغی جمع معیشت قلیلا ما لتاکید القلت تشکرون ډېر لږ تاسو شکر وباسئ درود شریف